نظم کرخه دا ضروری نه د نادانې چې هم ستا به کېږي دا ضروری نه د نادانې چې هم ستا به کېږي د قسمتونو فیصلې په اسمانونو شوي او ته په ځمکه کرښې راکاږې چې دا به کېږي زه ستا د مینې نه منکر نه یم خو څه وکړم زما حالات ما ته د دې اجازه نه راکوي چې بوډۍ مور د نغري لوګو ته داسې پرېږدم د خپلو وروڼو د لاسونو نه کتاب وتروړم چې بوډۍ مور د نغري لوګو ته داسې پرېږدم د خپلو وروڼو د لاسونو نه کتاب وتروړم ناجوړه خور چې ما ته وګوري ځان کلک کې وایي ماله دارو مه راوړه خیر دی لالا جوړه به شم ماله دارو مه راوړه خیر دی لالا جوړه به شم ډوډۍ به خدای راکوي ښار پرېږده خپل کور له رازه د ولږي نه مرو لږ شنرونه له مور له رازه ډوډۍ به خدای راکوي ښار پرېږده خپل کور له رازه د ولږي نه مرو لږ شنرونه له مور له رازه هغه هم ټیک وایي چې ښار خونړی شوی دی اوس هر وخت بمونه وي غوغا جوړه او قیامت جوړ وي خو دې غوغا کې هم د کلي کور اواز اورم چې بنګړي وینم د ناجوړه خور اواز اورم لیونی زما نه هر وخت یې بنګړي غوښتي وو وړې سیالی له کشري رور بلوري غوښتي وو د مور د زوړ څادر پیوند زما په زړه کې جوړ دی د مور د زوړ څادر پیوند زما په زړه کې جوړ دی پلار خو مې دې ارمان تر ګوره پورې ورسو چې لوی افسر به شي او ټولې مسلې به حل شي پلار خو مې دې ارمان تر ګوره پورې ورسو چې لوی افسر به شي او ټولې مسلې به حل شي په کلي کور کې راولاړې کشالۍ به حل شي ته راته ووایه دې حالاتو کې زه څه وکړم که ښار پرېږدم نو د لاسه مې کتاب غورځېږي که ښار پرېږدم نو د لاسه مې کتاب غورځېږي که تا له لاس درکوم د خپل څادر خپې وباسم ځکه چې ته د شیش محل په رڼاګانو پایې او چې سیلی راشي نو زموږ د ډیوې ساه وباسي زما په ژوند پورې ستا ژوند تړلی منم ګرانې زما په ژوند پورې ستا ژوند تړلی منم ګرانې ژوند که مې ستا شو نو خبر یې ګرانې څه به کېږي د مور خپې له خپو جنت مې له قسمته وځي که بنګړي یو نسمه هغه لیونی له دوایي وانخلم زه به ناجوړه خور ته ډېر زیات ملامته شم که بنګړي یو نسم هغه لیونی له دوی وانخلم زه به ناجوړه خور ته ډېر زیات ملامته شم که شری ورور د جهالت تیرو ته څنګه ګزار کړم که شری ورور د جهالت تیرو ته څنګه ګزار کړم بل خوا زما د محبت د رڼا نور ډوبېږي زه هم انسان یم ما هم مینه کړې زړه لرم خو زه هم انسان یم ما هم مینه کړې زړه لرم خو زما غربت زما د مینې په مری غلی دی نو ځکه زه پخپله زه د خپل تنکي ارمان قاتل شم نو ځکه زه پخپله زه د خپل تنکي ارمان قاتل شم چې ما د خپل جنت کور قتل نشو کولی بس په دې پوهه شم چې خپل ځان باندې جبر وکړم خو خپل جنت کور د غربت له تیزندو آزاد کړم نو ګرانې ما پرېږده په دې ښار کې ډېر غټان اوسېږي ګرانې ما پرېږده په دې ښار کې ډېر غټان اوسېږي ځان له څوک سیال وګوره ډېرې خوشحالۍ به درکړي ځان له څوک سیال وګوره ډېرې خوشحالۍ به درکړي